رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله درس دور شو یا دیار سکانو شو ابو طالب کم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر او د رسول الله صلی الله علیه وسلم وربي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سر سوري هغه یې راغلو الله چې شام ته تجارت لپاره لاړ شي دلته چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېدل چې زما تر شام د تجارت لپاره د رسول الله ارمان او ارزون دا چې سمو سره لاړ شم وجدا چې د رسول الله په مکه کې څوک یو ابو طالب او ابو طالب د شام د تلو رسول الله زړه کې د ارمان او ارزو چې سمو سره لاړ شم د ابو طالب په زړه کې مدار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معصوم دی کچری ځان له مکه کې مرید مکیدي شي چې بیا خفای یا کوم مشکل ته ورسیږي ځان سره به بوزما رسول الله راوغوښته او ته ویل چې زما اراده ده شام د زم او تک شری سفر به د ګران شي مزل باندې شي کولای فلهذا ته په مکه کې پاتې شام هغه ته ویلي وی بلارجان زور ممکن کې نه پاتې کېږي زم د سره سفر کوم نو هغه ابو طالب سره روان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو طالب سره د قریش په یو لښکر کې روان شو د شام په طرف باندې کله چې شام د ورنږدې شو نو شام د نږدې او علاقه او په هغه کې یو ګړو چې هغه د بحیره ولې بحیره الراهب د رسول الله په زمانه کې رسول الله چې کله پیغمبر نو حق دین هغه دین د عیسی علیه السلام چې هغه د نصرانیت ویلې دا بحیره چې دا د عیسی علیه السلام په مذهب باندې او دا د عیسی علیه السلام امتی د دې بحیره یو عبادت خانه و دی د اغیله او کدل کله چې د قریشو د قبیله او د قریشو د لخر دار روانو د دې سره اورې زمرا روانه وا یعنی په عام علاقه باندې ورو او صرف دی لخر باندې اورې زرا روانه وا د بحیره چون کې نیک انسانو دی چې او کدل له دوی چې خامخ بدیو کې څوک معزز انسان دی د کرامتونو او شرافتونو والا انسان دی زګه د دیو سره د اورې هغه یو ځای روانه ده پدې کې چې کله دې راو رسیدل بحیره الراهب کوم چې مشهور سړیو هغه ملاقات ته راوته دی ابو طالب او د دې لخر له د روټي دعوت ورکو چې تاسو روټي بزما سره دا قریش حیران شو قریش ویل چې منګه خو په دې علاقه باندې ارزل زو او دې بحیره خو چر د زمون دومره قدر نه کړي دې دې څنګه زمون د قدر وکړو چې کله روټي وخوړله روټي د کې راستل امام ابن کثیر او ابن هشام دواړو نقل کړي دي بصیرۃ النبی کی روټي د کې راستل دی بحیره په کې وکړل نو بحیره دا د یو سړي په مخ کې نور نه معلومېدو او نور هغه د لخ کار کېدو دی بحیره ته ویلې چې تاسو ټول راغلي وي کله څه کسان انبار سره هغه د جمهور ټول راغلي بحیره ته ویل چې نه تاسو سوچو کې تاسو به کې دي چې بعضی کسان نه دي ابو طالب ویل چې په ملک یو ماشوم دی او هغه موږ بهر کو خان ته کې راولې دي هغه نه دی راوستوي هغه راولې هغه زرا وستو دی بحیره ته وکړل نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې مخ کې ورونه باغ کې ورونه دی بحیره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خبرې شروع کړې او رسول الله ته ویل چې زه دا یو څو بوسو کوم او ته ما صحیح جواب راکې یو مختلف ابتدا وکړه چې چرتا وګړو او وګړو ته د سلام کړي یا شدت د کړي دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل چې او رسول الله چې بلار روانو نو وګړو رسول الله د صدیق او راخته کېدل او کله رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلامونه اچول دسې بیانونه د موصول دی او کله چې خوب کې څه ګوري او بیا رسول الله دی ناشنا خبر وکړه
ویته د ملا لکه ما ته راکولا وکړه ملا دې لکه ما ته وښیوه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ملا وښودله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملا باندې چې وړه غوندې غوښه وه غوټه وه دانه غوندې وه لکه د کمترې د انډې په مقدار باندې چې دې ته د مخکنو کتابونو کې تورات او زبور او انجیل کې خاتم النبوه کله چې دې بحیره د رسول الله صلی الله علیه وسلم قملا او د اوګو تر مابین دا غوخه د انډ په مقدار باندې وکړه نو دی بحیره ابو طالب ته ویلي وای انه لنبی هذه الامه دا محمد رسول الله دا د دې پیغمبر د دې امت نبی دی دی ابو طالب ته ویل چې تاسو څه پته لګیدل چې دا پیغمبر دی هغه ته ویل چې زموږ په تورات کې او زموږ په انجیل کې چې د آخرت پیغمبر کوم تصویر ذکر دی دا چې کوم صفات ذکر دي نو هغه ټول بده کې موجود دي او دا خاتم النبوه دا په تورات کې الله لیکلی چې د آخرت پیغمبر د نبوت علامه بدای چې د هغه د حقوق تر مابین با د کمترې د انډې په مقدار باندې یو غوټه د غوښې وي بده کې ابو طالب ډېر خوشاله شو د بحیره ته ویلو عزت یو خبره کومه هغه خبره دا چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم شام ته مبوزا ځکه په شام کې يهود اوسېږي او د رسول الله دا کوم تصویر چې دی دا د عیني په تورات کې دغه څه ذکر دی د څه نه چې هغه د پته ولګي چې د آخرت پیغمبر دی او هغه پر ظالمان دی هغه به د نمبر کې شهید به کې فلهذا اسما وصیت ته تداد چې دا شام د مبوزا پدې کې ابو طالب یې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دلاره واپس نو بخپل واپس کېدو نظر چې د مکه د تجارت په نیت باندې راغلو نو خپل بعض خادمانو او خپلوانو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم بلګری کو چې دا تاسو واپس مکه ته بوځئ او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا واپس مکه ته راغی دا خاتم النبوت رسول الله چې دا رستا ډېر صحابه کرامو کتل او بعض صحابه کرام د څه چې هغه دا کول کړي لکه دا یو ناشنا روایت دا یو روایت به څه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل په منبر باندې کې راستو او ویل کما د چا سره ظلم کړي یا بیچاره سپېړ ورکړي یا بیچاره گزار ورکړي فلهذا تاسو زمانه بدلوالي دلته په دنیا کې آخرت کې به چې تاسو په سره حساب ولکې پدې کې یو صحابي راپاسه دوی یا رسول الله تا مال یو سپېړ دورا کړی دي او زبم دلا واپس د سپېړ درکوما صحابه ته غصب شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل راشه مال سفیر راکا هغه ته ویل یا رسول الله وای تا مال سفیر په ملا باندې راغلی وا او زما په ملا باندې جامې نه وي فلهذا زبم د سفیر په ملا باندې درکوما او ته بر د ملاخ کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د کلم ملاخ کړلا هغه صحابي راغلی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم خاتم النبوه دغه غوغه چې وسم دغه تذکره وکړو هغه خپل کلا او به صحابه کرامو ته ویلي اسما مقصد دا نو چې د رسول الله نه بدلو علما اسما مقصد دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خاتم النبوه چې په مخکنه کې دغه دغه تذکره دا وګورم پدې کې کله چې ابو طالب واپس د شام دراله دلدا یو بل ناشنا واقعا هغه واقع شو په عربو کې بعضی کسانو هغه د اصحاب الفراست ویلي اصحاب الفراست د هغه خلکو ته وایي چې بلخو دي خانو باندې سړی پیژني لکه زمونږ په دې علاقو کې بعضی ساحران چې ځان د نجوميان وایي د بلانکی قسمت وکړو او د بلانکی هغه قسمت وکړو د تقدیر ہوگا تو پلان کې باندې وخت یې او پابل با بدبخت یې او دغه واده کې دغه دښمنی مری او ډیچا په جادو کړي لري دا غلطي عقیده په عربو کې وایي خو په عربو کې اصحاب الفراست به هغه کسانو ته ویل چې بنده خو دي خانو به سړی معلومو زمونږ په زمانه کې بعض مخيار خلګي هغه چې سړی ته وګوري وي دا سړی بیمار دی دا رنګ دی بیمار ښکاري بل چې وګوري وي دا سړی دا چرته مجرم دی چې د جرم کړي ځکه د سترګو نه دي معلومیږي لکه داسې خلک کوي
په عربو کې دا ډېر دا خلک په عربو کې ډېر زیات نو مکی ته دغه اصحاب الفراست څخه خلک راغلي نو ارجه خپل ماشومان راوستل یو ته ویل چې زما د رزق قسمت وګوره بل ته زما د رزق قسمت وګوره نو بدی کې ابو طالب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راوستو او دغه نجومی ته ویل چې زما د دې شوي د دې دغه وګوره د قسمت وګوره چې د قسمت څنګه دی هغه چې کله رسول الله د وکتل د رسول الله نظر نه ابو طالب وایي رضی سره چې زما د اوراره نظر لګي څنګه دا سړیو د بدګوري پدې کې دا نجومی په سلوونو خبرو مشغول شو ابو طالب د رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلو او هغه دې پټ کو کله چې نجومی واپس متوجي شو مختلف وګلا اين الفتى اغزوان شو نو ابو طالب غلی شو هغه سړی به وویل اين الفتى ان له شأنا عظيما دا ځوان چې دی نو جل رب العالمین ډېر اوچته مرتبه ورکړي او ډېر اوچت شان به ورکړي نو بده کې ابو طالب ته ویل چې دا خو زما زوی دی او زما وراره دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد صفات النبي صلى الله عليه وسلم یعنی د اسلام نمخ کې او د نبوت نمخ کې چې په کوم وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم باشو دی وخت کې رب العالمین پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې بعضی ناشنا او خسته صفاتونه اچول چې یو څو باغی کې دار اولنه صفت پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې توحید دا مسله د ټول امت تر مابین اجماعي ده بلکې د امت مسلمو د امت کافره د دوه تر مابین اجماعي ده کله مسلمانانو تاریخونه دي او کله کافرانو تاریخونه دي ټول په دې باندې گواه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نمخ کې یو ورځ شرک نه دی کړی او دا ګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم کمال لا رب العالمین پیغمبر کړي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د بل پیغمبر واقعات اوریدلي نو فطرت رب العالمین پر رسول الله توحید چول لگا یو روایت کې راغلي د زید ابن عمرو ابن نوفل زید ابن عمرو ابن نوفل دا قریشو کې یو عالم د انجیل رب العالمین په قریشو کې بعض موحدین پیدا کړو یو باغ زید ابن عمرو ابن نوفل یو ورځ چالو نه کړو نو بدی کې زید ابن عمرو ابن نوفل هم ناس دی او بدی کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مراداوت شوی دی بدی کې زید ابن عمرو ابن نوفل خوراک نه کوي او غوښه نه خورله رسول الله ته فرمایل چې دا ولې نه خوري هغه ته وویل چې دا خو د لات او منات او عزا په نوم باندې ذبح شوی دی او کوم شی چې د غیر الله په نوم باندې ذبح شوی هغه خوراک نه کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم خوراک نه کوم هغه ته وویل ته ولې خوراک نه کوي رسول الله ته فرمایل چې په مخ د سمګ باندې ما د بدترین شي اغلات او منات او عزا دي نو کوم سروي چې د هغه په نوم باندې ذبح شوی زب څنګه د هغه خوراک کوم په دې وخت کې لا رسول الله تنګه ماشوم دی او مله د سوال شوی دی لا پیغمبر نه دی خو توحید رب العالمین بسره کې اچولو دی وجنا رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یو ورځ د شرک هغه نه وراغلی د اول نه اخره پر رسول الله مسلمان او موحد د رسول الله یو دویم ناشنا صفت هغه الحیا او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې په مشموله کې ډېر زیات حیا لکه یو واقعات په مصداقي تاسو وایما لکه امام ابن کثیر رحمه الله بصیرۃ الرسول کی او امام ابن هشام الانصاری رحمه الله دې ډول نقل کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو طالب په پرورش کې د ابو طالب ډېر زامن او د ابو طالب چې دا غریب سړی د بخور کې به روټي ډېر کم نو کله به روټي بخښوا د ابو طالب د زامن په باغ او رامن نکلې لگا سړی چې لوټ مار کې دا درته به شروع کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم بغل ناسو سره د دینه شدام د عام ماشومان په بشر یو ماشوم او د ماشومان فطرت دی چې یو ماشوم کوم کار کې نور مغه کوي خو رسول الله صلی
الله علیه وسلم بدکار نه کو ابو طالب پوه شو چې زما دا بچی روان دي روټي کې موږ په کوم دي به رامنه کې زما دا وراره دا امده به سیوګه پاتې شي نو ابو طالب خپل ښځې ته وویل چې زما د دې بچی لپاره چې محمد صلی الله علیه وسلم دې نه با جدا روټي ورکې دا نور روټي د جدا کې نه او دا روټي د جدا کې نه ځکه بده کې حیا ده بده کې وقار ده بده کې صبر ده دا لګا د حیواناتو بشنی د لوټ مار شروع نه ده او دا نور خدای په مثال لري نو د دې د روټي پر رام به ځان لګو یوازې بده وخت کې د نبوت نه پسند پر رسول الله کې حیا انتهایی دی روا لکه په روایت د بخاری کې صحابه فرمایلی دي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اشد حیاء من العذراء فی خدرها رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د پیر لجلین ډیر حیا وا زنانه چې کله پیر لشي نو هغه عام طور باندې حیا نه غړي لري چې پر دې کور دلې او د شي چې یو ځای کې الکان داسې هغه ځای نو چې کله مسلمان ای رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نم ډیر زیات حیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د حیا سر لوی شانو او دا ځان له خود داستان د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفاتو کې رسول الله کې رب العالمین حیا ډیر زیات اچولې وا او د رسول الله د حیا علامه دا و چې رسول الله بچاره یو شی مطالبه وکړه انکار بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم کې نو یو دریم ناشنا صفت د رسول الله په صفاتو کې د نبوت د مخ کې د مشروعي په وخت کې هغه الصدق رسول الله صلی الله علیه وسلم با همیشه د بار رښتیا ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې چرته دروغ نه ویلي خطا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته دروغ نه ویلي رښتیا به رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل او امدا وجوا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله پیغمبر شو نو عام عربو ته پته وا چې دا خو انتهایی خوش اخلاق انسان دی او چرته په ژوند کې دروغ نه ویلي اوس به دا څنګه دروغ وایي چې پیغمبر مو بدی کې بدا دروغ وایي نو د رسول الله دا خسته صفات دا په ډیرو خلکو باندې باعث د ایمان شو او باعث د خبرې شي چې هغه د رب العالمین د دین سببي کې او د رب العالمین د دین الهي کې هغه داخل شو ډیر مسلمانان او صحابه کرامو کې ډیر صحابه کرام وليس هذا موضوع البسط والتفصيل چې سره د هغه تذکره وکي د ډیر صحابه کرام چې د رسول الله د اخلاق او د وجنا او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفاتونه مجبور شوی د ایمان راوړل دي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم درو بنوي عام عربو کې رب العالمین د رښتیا صفات اچول خو رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دا په اوجه به معنا باندې موجود وو دی وینا رسول الله چې کله اول بیان کوم خپل قریش د په صفا لري کې هغه یو تو ویلي وایي چې زه تاسو خبر درکوم چې تاسو دشمنان سحر یا بیګه پتا سو باندې حمله کوي حمله کوي آیات سو زما باندې ابو تل خامخا بستا موږ منو ما جربنا عليك كذبا قط من چلم بتا باندې د دروغ تجربه نه کړی ستا خبره مونږه خامخا منو نو یو ناشنا صفت پر رسول الله کې د رښتیا د رښتیا د کول صفت دی دروغجن سره د رب العالمین بدشي او د ملائکه بدشي او د مسلمانانو بدشي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې انسان رښتیا وایي دا د رب العالمین بنیز باندې صدیقین نوري کې دي شي او رب العالمین جنت ته داخل کی او کوم یو انسان چې دروغ وایي نو هغه کذابین نوري کې دي شي او بیا رب العالمین جهنم ته داخل کی وان الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا او وان الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا رب العالمین بنیز باندې دروغجن شي او رسول الله فرمایلی دي ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه وان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار صدق او رښتیا انسان جنت ته رسي او دروغ چې هغه انسان جهنم ته رسي زمونږ استاد په دې معاشره کې چې کوم سړی یو ځل دوه درې دروغ وایي سړی به بوشي چې سړی دروغجن دی بیا چې د خبرې کې سړی به اعتماد نه کوي هغه په معاشره کې به اعتماد شي که هغه یو روایت نقل کې خلک وایي دا پلان کې نقل کړي دروغجن سړی د هغې خبرې له اعتبار نشته دی نو دروغ دا ډېر بد صفت دی عام طور کوم
انسان چې داغي مروءت اسلام او انسانیت کملو هغه د دروغ ډېر وي دروغ یو ناکاره صفت دی صحابه کرامو او عربو به د اسلام نه مخکې د دې ځان ساتو د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو خپل صفت سلورم هغه الامانه رسول الله صلی الله علیه وسلم امینو د پیغمبرای نه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله معشوق ډېر زیات امانتدار دا امانتداری پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د مخکې د موجوده وا تاسو د دې اندازه ولګوي رسول الله د پیغمبر نو قریشو به چې کله پیسې کې خودلې د قریشو په زمانه کې د پیغمبر خودل پیسې به چې خودلې نو هغه د رسول الله سره کې خودلې ځکه په عام خلکو باندې اعتماد نو رسول الله د ځوان دی دومره ډیره تجربه نو په هغه وخت کې دومره ډیر عمر نو او چون کې یو یتیم سره عمر بلار نو او یو فقیر او غریب انسانو خو چون کې امانتداري وګړي روا عام او عرب با خپل مالونه او خپل پیسې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کې خدل دا به سره شي د رسول الله صلی الله علیه وسلم واده د خدیجه الکبرى سره د دې لپاره بنیادی وجه هغه امانتداري و خدیجه الکبرى دا یو مالدار زنانه په قریشو کې او په مکه کې د دې مالدار زنانه نو الله ول ډیر مال ورکړو یو ځل رسول الله له پیسې ورکړي چې په دې باندې تجارت کوا او یعنی کار وته کې پیسې بسمای او ګټه بد کول شریک دي ته مصاربت وي رسول الله صلی الله علیه وسلم شام دلاړي او هغه باندې تجارت کو چې څومره پیسې راوړي ډیر زیات پیسې راوړي او نیم پرې په پیسې هغه ورکړي او د هغه د مال نه یو روپۍ ایثار نه کړه نو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امانتداري ډیره متاثر شو او به رسول الله بس جواب راوړي کو جسمه اراده ده چې زتا سره نکاح وکړه او بیا سره رسول الله صلی الله علیه وسلم واده وکړو او داغه د وجه رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر مالدار او د رسول الله څومره بچی چې دي دا ټول د خدیجه الکبرى نه پیدا دي د او یو سوا د یو د ابراهیم چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بلی بنا چې هغه د ماریه قبطیوی داغه نه پیدا باقي د رسول الله ټول بچي هغه د خدیجه الکبرى نه پیدا او رسول الله د انتهایی ډیر زیات ګران و هغه چې کله وفات شو رسول الله ډیر زیات خفو او داغه چې کوم ملګری وي خپلوانی وي رسول الله صلی الله علیه وسلم با ارکان په قربانی کې اوله مستقل حصہ کولا غنیمت کې دوله حصہ کولا د سنوري خرچي په بابو باندې کولې الغرض امانتداري په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې موجود و پنځم صفت د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه عدم شرب الخمور رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نبخ کې چرم شراب نوس کلی لم يشرب الخمر في العمر قط رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب شراب سکلی نو دا ګورا د رب العالمین عظیم فضل محمد رسول الله باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نمخ کې رب العالمین د ګناهونو ساتلو حلال کې دا شراب دا د قریش او د عربو د شي خوراک له غزمنګ د پښتنو چړیوان دي پښتانه چې روټي خوري نو بیا په ډیوس کې بوتل بسس کې یا د سنور هغه سوپ په جوسونه کې یو څو بل صحابه کرامو د اسلام نه مخ کې وا چې خوراک د خوراک کې وا دا شراب ته په کې خامه خاو سره د دې چې دې دومره شهرت حاصل کړو په معاشره د عربو کې لیکن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رب العالمین د دې محفوظ ساتلو یو شپږم یا بنظم صفت د رسول الله صلی الله علیه وسلم عدم ظهور العورة رسول الله صلی الله علیه وسلم چرتم بخپل جن کې عورت اغلوف کار کړي د عربو عادت دا عربو ته بدا عورت کار کېدل سو عیب نه کارېدو تاسو چې تاریخ مطالعه کوئ دا عام عربو عام دور باندې لږ استعمالو او ډېر په کې شي چې په لږ هم استعمالو لکه د حیوانات او بشري ژوندۍ به تیراولا لیکن محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا قبل النبوة او لا بعد النبوة دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفات دي چې هغه چرته عورت نو ښکار کړي بلکې په بعضي روایتو کې دي
یو ځل د رسول الله صلی الله علیه وسلم قمیص د رسول الله نه ولیدو عباس رضی الله عنه دا روایت نقل کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیهوش شو یعنی فقط قمیص د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه زمانه د قمیصونو باندې شنو چې دا بغندل شي دا به یو کپڑا ول ځان ته دا وکړي ول کله کله به سړي سوچ نو دا به وګورځیدل رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د وجه نه بیهوش شوی دی وجه نه ابخ کوم ویل چې رسول الله کې حیا ډیره زیات وا او د حیادار سړي او د حیادار خزي هغه علامه کوي چې هغه خپل عورت نخ کاره دی خستا غړي او کولاوي کپڑے هغه استعمالي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بدا کار کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ناشنا صفاتو کې یو صفت تام چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با ارحم کو په یتیمانو او غریبانو باندې ارحم به رب العالمین اچولو تاسو روایت د بخاری آته کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اول جبرئیل راغی او رسول الله بغار حرا جو او رسول الله راګل وصول ولا ورکو رسول الله د تکلیف ملاو شو رسول الله کور دراره او خپل بیبي ته وویل چې دفترونی زمبلونی کپڑے را باندې راواچوي صدرونه را باندې راواچوي او به دا واقعیت ته بیان کړه نو خدیجه کلبرا ولې یو ناشنا خبره کوي هغه ته ویلي فوالله لا يخزيك الله ابدا اسمع دي رب العالمين باندې قسم رب العالمين بدا كلام نشربي انك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق فتاني رب العالمين ناشنا صفات چوري خپل ولي ته پاري يتيمانو غريبانو د کول بخير نه ساتي رب العالمين بدا كلام نشربي رب العالمين بدا عزت درکې الغرض د نبوت مخکي رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې د ناشنا او خستو کلی صفات اچولو چې بډیرو انسانانو کې د نبوت نه پسند دانشته دي دلدا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر چې کله دیار نسو یا سوار نسو کارو ته ورسېدو دلدا بل یو ناشنا واقعه را چې هغه د واقعه د حرب الفجار وي په قریشو کې یو جنگ دی هغه د حرب الفجار وي او دا ډیر ناشنا جنگ دی امام ابن کثیر رحمه الله او عام اصحاب التاریخ والسیر دا نقل کړی دي د قریشو او بنو کنانه دا پکې یو طرف ته او حوازن او قیس ابن غیلان چې دا په عربو کې یو قبیله وا دا پکې بل طرف ته دا یو ناشنا جنگ د دې عربو تر مابین واقع شوی او په دې جنگ کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حصہ اغستوا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د دیار نسو یا سوار نسو کالو شو د شام یو بادشاہ هغه د نعمان ابن المنذر ویلي د عربو کې با د حج په موسم کې په مکه کې بازارونه لګیدل چونکه حج کې د ټول دنیا خلک براتل نزول مجاز او دغه عکاز او بعض مشهور میلې بوي دا میلې به لګیدل خلکو په دې کې سفرونه فرسول چې په دې سفرونه اغسل د عربو دا مشهور میلې وي ذل مجاز او عکاز نو په دې کې نعمان ابن المنذر چې د شام یو بادشاہ هغه سفرونه راولېګل د خپل یو خادم سره چې هغه ته عروه ویل او عروه الرحال سره او د عروه الرحال د ویل چې د سامانونه یو سره او دا با ظلم مجاز ملکی د حج ورځو کې خرڅ کې هغه چې کله راغله ظلم مجاز ملي دا نو بدی کې یو سړی د باراس بنامه باندې باراس او ځوان سره هغه راولې او د عروه ملکو او د دې نه سمبالونه لوټ کړل او بیا د مکینه او تخت دلال خیبر تا او به قریش په جواب راولې چې عروه هغه ما وجره د فلهذا تاسو د ځان غم کوي اوس به حوازن قبيله به تاسو باندې حمله کوي پدې کې چې کله د حوازن قبيله خبر شو چې د قریش یو سړی زمنګا ثقفي او زمنګا د خاندان یو سړی وجلې هغه رال او په قریش باندې حمله وکړه پدې کې صف جنگ د دې دوړ ولخته او پدې کې
ډیر کسان د قریشو د ملک لل د غربي پورې د غربي د پس رب العالمین قریشو د غلبه ورکړه د حوازن قبرین ډیر خلک ملک لل او خپل بدله دی واغ السلام کله چې شپه شو د قریش ټول حرم دور وتل کعبه ته مسجد حرام دول او چون کې عربو د مسجد حرام ډېر قدر کوي د عربو کې ګور عرب مسلمانان نو خو رب العالمین دا هو بزله کې د کعبه یو قدر اچوله کعبه کې به هغه څوک نه وجو زمونږ مسلمانان چې دي خصوصا زمونږ په دور کې د مدرسې د جمعه هم څخه له ساتي په جمعه کې به یو عالم درس کوي په جمعه کې به یو قاری تراویح ور کوي او یو بدبخت براشي باغې باندې ورډ شو کې په جمعه کې په منبر کې به ولې لکه تاسو بدی روزه کې وګټل چې څومره ظالمانو څومره علما او د دین مشران او قرا د شهیدان کلل او دغه سي په عربو کې دا بیماری نو اسلام کې نو خو د رب العالمین عظمت او د مساجد او د مدارس او د رب العالمین د دین چې کوم شعائر دي د هغه عظمت په کې ورسره خو په رب العالمین محمد رسول الله علیه او زمونږ استاد په دې معاشره کې دا شی نشته عام ډول باندې موږ ټول د دین خپل خواهش تابع کړي زموږ خواهش چې سوي هغه بدني او چې زموږ خواهش د خلاف کې نو هغه بدین نه په عربو کې دا بیماری نه نو بده کې شپه شوا د حوازن قبيله ویل چې د حرم په حرمتي خو نشو کولای قریش ته ویل چې روان کړه با منګو تاسو ځان جنگ ته تیارو او یو کال پس منګو تاسو تاریخي جنگ کوو کال چې کله تیر شو نو بدی کې حوازن قبيله رااله او قریش مروتل او بدی کې محمد رسول الله د خپل ترم سره راوتل چون کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کشرو نو خپل باندې جنگ نه کو خو د خپل ترم د بار به غشي او اسلحه برابر ولا او تقریبا د قریش او د حوازن د قبيله د جنگ د ډیر وخت پورې جاری و د قریش یو مشر حرب ابن امیہ په نامه باندې اغه به د حوازن د ویل چې ګوره موږ تاسو ټول عربي او بیا خپلوان یو د یو بل سره رشتہ داری د سره یو بل وجنو راځي چې جوړ وکړو چې چا ډیر مړي شوی نو اغه له بدیت ورکو او باقي به جوړ وکړو به جوړ وکړه الغرض بدی حرب الفجار کې او د حرب الفجار څنګه وایي چې د دې جنگ شروع هغه په اشهر الحرم کې شوی و سلور مې سیدي چې اغه د رب العالمین عزت ورکړي دي اغه کې جنگ ناروا هغه کې کنزل ناروا هغه کې ګناه ډبل سلور میش دي اوسم د دې عزت باقی دي چې هغه د رجب ذوالقعده او ذوالحجه محرم وي اوسم په دې میش کې جنگ ناروا دي مسلمانانو په دې سلور میش کې په کافرانو باندې حمله نه کوي البته کافرانو په مسلمانانو باندې حمله وکړه نو مسلمانان دې خپل بدله اغستري چې jihad په دوه قسمه دي یو د jihad اقدامي وي jihad اقدامي دا معنی دا چې اوس خلیفۃ المسلمین او امیر المجاهدین په کافرانو باندې حمله کوي نو دا جنگ په سلمو له شکل روا دي یو د جهاد دفاعي چې اوس کافرانو راځي اوس په مسلمانانو باندې حمله کوي نو په ټول مسلمانانو باندې واجب دي کله نه دی او کسانه دي هغه په دې کافرانو سره جنگ کوي کبه اشهر الحرم او غیر اشهر الحرم جنگ دفاعي ګور دي نو دا د فرض عین په ټول مسلمانانو باندې لکه د دې لپاره مثال زموږ استاد په زمانه کې د فلسطین دا جنگ دی اوس کافران راغلي دي يهود او نصارا او د نورو کافرانو او څومره کافران چې ټول شریک شوي دي او زمونږ په یو ملک باندې د مسلمانانو زمونږ په غریبانو او مسکینانو هغه باندې حمله کړې اوس په موږ تاسو ټول مسلمانانو باندې دا لازم دي چې موږ تاسو د دې کافرانو مخنیوي وکړو هغه سره جنگ وکړو اوس موږ تاسو دا وسنه دي دا د حکامو کار دی او زمونږ د مسلمانانو حکام دا کار کوي رب العالمین د بخبل باندې د کافرانو بخبل تور باندې وای الغرض د حرب ابن امیہ دغه جوړ وکړه په دې جنگونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم اساغه سیوا او په دې کې رب العالمین ناشنا حکمت رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا د جنگ طریقه په کې وخوله او رسول زمانه کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم د کله پیغمبر شو ناشنا جهادونه کړی دي او باقي کې د جنگ ناشنا طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اختیار کړی دا د دې واقعین بس د حرب الفجار نه بس کله چې د عربو خپل منځ کې جوړ شو دل یو بل ناشنا واقع شو چې هغه دا حلف الفصول وي او د دې تذکره په برابر خطبه کې کوم اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين